ستاسو ضمیر سی مطلب یو انسان غلط کارم کی ټیک کار کیدل خپل ضمیر आवाज کی چیر زدا کار کوم ټیک ته تاسو تاسو ضمیر سی چې مطلب تاسو کوم کار کړی ټیک ته ما دا پختو دا کلچر اول هغه ته پته نشته دی چې دا پختون څه کلچر دی پختون ټوپک کم ځای کې اوچتای پختون مطلب دا مینه زاری په کم ځای کې کوي هغه خپل د شي سره دومره مینه کوي چې بل راځي نه نه تا خوا شي وای دوه سر جی پختو کې دا یو مسله شته دی چې دې کې نه نه وی سړي زیشته دي او نه نه وی سړي د پاره کار سره دي دا کم ځاړي چې لګي د دوم دا کوشش ته چې دې بسنګ ورځي کې دغه په دا خو الله کار دی روم سواتی صاحب سوشل میډیا ته په کم نظر ګوره مطلب ټیک ټاک داسې نور ایپونه دي چې دا ډېر زیات غلط استعمال کیږي مخکې به خلکو صرف تنقید پسې ډرامه باندې کو دا ورته ډېر غلط کار کار دی نن سبا تاسو سوشل میډیا وګوره ډېر غلط یوز کیږي هغې ته په کم نظر ګوره هغې والي سره څه ووایي کم شی غلط استعمالیږي اوس ته دوه ډوډۍ خورم زه به تا پنځه ډوډۍ خورم نو ستا به څه پوزیشن د پښتو د سر لړۍ لپاره کار کوم شاعر یم ادیب یم فنکار یم سلامونه قدرمنو زه وقار جانی د قرار ټی وی سره په پروګرام فن او ژوند کې او په پروګرام کې را سره نن یو داسې شخصیت میلمه دی چې د هیڅ تعارف محتاج نه دی چې پښتونوي او پښتو وایي او د پښتو ژبې او د پښتو ډرامې سره ذوق لري نو محمد حسین سواتی صاحب به لازمی پیژني ځکه چې دوی همیشه د خپل فن د خپل هنر په حق له د پښتو ژبې د پښتو ډرامې بے پناه خدمت کړې دي نو د ټولو نه اول خو محمد حسین سواتی صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی ویم ستړی مشي خوار مشي ډیره ډیره مننه الله مو عزت نصیب کړي چې تاسو قدرمنو د سوات په سیمه باندې موجود یم او کوشش وکوم چې د محمد حسین سواتی صاحب سره تفصیلی مرکه وکم د غوی د ژوند مختلف اړخونه وچېړم نو سواتی صاحب دغه راته وایي چې مطلب ستاسو عمر څومره دی او د عمر څومره حصہ مو مطلب شوبز کې تیر کړی یره عمر خو زما هیڅ غالبون نه 50 خو شو بي 50 او د شوبز فیلډ کې څومره ټایم شو یار دې شو به سټیم کې دې کې مخې کې ټایم مې زیات کې کې مطلب ما ته سړی ورکوټه مې چې زلاو ته تلې ما جی او مطلب چې زه کم ټایم کې تلې مو نو دا وخت نه دی خو زما سره 35-36 سال کې جی او دا سفر شروع څنګه شو بیا دې کې مشکلات سره له اوس نن سبا سهالات دې دغه مختصر لبزونو کې زمونږ کتون کو تلو هغه وخت کې خو مشکلات نه خوښته هغه وخت کې خو ډېر ښه مطلب کار او ډېر ښه حساب کتاب ولې چې فلمونو جوړېدل به لګېدل به دولت دیارلسو چې فلم به شروع شو نو هغه به ډیسټریبیوټر واغېستو نو اوس خو یو زموږ سره ډیسټریبیوټر نشته دی که فلم ته جوړې نو یو قسم لاغه به تخپل لګې نو دا قسم په هغه وخت کې نه وي بالکل سواتی صاحب دا راته وایي چې مطلب یو داسې دور راغلی چې نشتر آباد آباد او مطلب تاسو به شپه ورځ 24 اور به تاسو ریکارډینګ کې مصروف وي چرته دا سوچ مکړو چې یو داسې زوال به راځي چې مطلب ټول هنرمندان ټول فنکاران به په کور کې نه یاره دغه وجه صد ټوس وجه صد د دې وجه صرف دا چې بے اتفاقی او قسم او قرآن او بنیتی کله چې یو انسان مطلب دا دی په هر یو کاروبار کې بنیتی شروع شي او قسم قرآن په ناجیزه نو داغه د زوال هغه نه شروع شي دا خو ما د ډیرو هنرمندانو د کارونو سره مرکه کړو ټول دغه ګیله کوي مین قصوروار د دې سو کې دي شي مین قصوروار د دې د نشرابه دکاندارانو چې هغه مطلب دا دی دا سیستم کاغو صحیح چلولې به دا بوسه پوری صحیح وو خو هغه خپلو کې یو بل ته دومره مطلب دا خو ظاهره خبره ده دا څه نوې خبره نه ده چې کم یو مونږ کم یو کس مخ کې زینو هغه مونږ د خپل نه نیسو کوشش کو شاته کوي نو هغه د الله د طرفه مخ کې زین مطلب زه مونږ دغه نه خنځی کنه نو د دې خپل نیت و بالکل دا د نشرابات د دوکاندارانو وجه نه ده او دغه راته وایي سواتی صاحب تاسو ژوند اړخ تر اعظم مطلب تاسو بلا مینوال دی غوی غوړ چې تاسو نه رنگ پرنګ پښتنه وکم تاسو د شو بزنه علاوه خپل کار روزګار سره جوړ کوئ د شو بزنس لپاره د الله کرم دی کار روزګار زما دلته دغه دی روان دی خجی اوس دا رونو بیگان دی ټول دغه کوي او زه خپل مطلب سره څه بزنس خامہ کوم د دین علاوه د شو بزنس سره یا پراپرټی کومه خجی مطلب خو سره څه سره کومه اسی یوازې مطلب دا ول ټایم پم پاس کیږي او یوازې پدې زموږ لکه گزاروم نه کیږي صفه خبره دغه ده نو سره څه سره خامہ کوم خو وخت او حالات هاي
وای جی نہ اللہ دے خیر کی ہاں پوری کی چھ چاتے ہیں سواتی سے دغرا تو چھ دنن دور راما کے س کمے دے مطلب د کوم خبر کمے دے چھ راما معیاری جوڑو چھ دے پر س پکار دی وس کو خیر راما کے با خو چھ سمرا ز گورا مطلب دا دے لکا د ڈرامے کم لکا دا ڈائریکٹر مین ددی تیم چین واگا ڈائریکٹر جی نو اس چیز ہموں کمی ڈرامے جوڑی گا ہموں گا شوقین رو نہیں آگوی جوڑائی کھلا ڈرامہ پا کیدی سے صحیح جوڑا شوی نہ تھا ستاس پا نظر نشتا مہاری ڈرامہ نو زمان پا نظر نہ لکا زدی خلق سر ہم دیر مشورہ کو مکانا انسا ما موبیل دور تا انوار سڑی سر پا موبیل کی کھلا دی سی مہاری شے نہ دار آگلے چرا آگلے وی نو تاس تو بم پتا لگی دی وکا اندازہ خبر تاوا بلا خبر کم سواتی سے ابداز ما اختار کے وقت دو دری فلمون جوڑ شوی دی مطلب پا سنیما بند ریلیز ہو شل داغی رائٹر داغی لکوال چکم دے گا پنجابی دے تاس اس سے گنے مطلب چھو پنجابی رائٹر یو پنجابی لکوال دا پختو کلچر پروموٹ کولی شیا دا پختو کلچر کار کولی شیا زما دا پختو دا کلچر اول هغه ته پته نشته دی چې دا پختون څه کلچر دی پختون ټوپک کم ځای کې اوچته ای پختون مطلب دا مینه زاری په کم ځای کې کوي نو هغه ته د خبرو علم خو نشته دی خو بهر حال زمونږ دا بایگان دی دو مونږ چې دا خبرې کوو نو هغه وایي چې دا سړی مطلب دا نه پوهېږي د خپل ځان لپاره نو پختون رایټر چې اوس پختون نو مطلب هغه ته پته د پختو د کلچر چې یاره ما له څه کول پکار دی نو هغه هغه سي کوي نو اوس که څومره فلمونه هم لګېدلی دي نو مطلب دا زما خو دا دوا ده چې خدای دې ټول خبوزي ولې چې هر سړی محنت کړی دی خو لکه هغه محنت هغه مطلب دا دی چې لگ اگے دے رنگ ور کڑے وے کنا نو لگ دیر خوان بے کڑے سواتی سے بل یوڑ مہم تا پوس کوم تر ڈیر وقت من گئی نو یودری سلور اداکاران دے کہ تاسو ہم راضی مطلب پدے ان رسے باندے راج کڑے دے کہ فلم لیول باندے گرو گمون راما کی گرو جہانگیر دے ارباز دے شاید دے تاسو وے بل دے ان رسے سدا سنے وے ایکٹر پیدا نہ کو نو کاس ران گے سوج کی دیش دا مون چھ دے در رسے دل اوپر دیکو دیکو وس مون دے جانا دیکے را کہ یو دیکرا کہ بل دیکرا کہ مطلب دا دے مطلب پدے دور کہ دنی وکاس رات لگ گران دی ڈیر مشکل ہے جی ڈیر زیات مشکل ہے بولے چھ زمونگا کم مشران چھ مونگ بورتا مشران ہوئیو مشران نہ دیکھو مشران بورتا ہوئیو آگو خپل دیشی سر دوم رمین کئی چھ بل راجی ہوئی نا آن نا آتا خواش ہوئی دو آن پکار دا چھ نوے کل راشی مطلب دا دے پنکاران شتا دے دانے چھ نشتا دے آو دا دا آگو دا داویز ہے دے دا دا چاہ دا پلار میراس دے بلکل ایکٹین دا چاہ دا پلار میراس دے دا دا آگا سر بلکل نو زمون سر جی پختو کی دا یو مسئلہ شتا دے چھ دے کہ نہ نہ وی سڑی زیشت دے او نہ نہ وی سڑی دا پارا کار سے دے دا کم زالی چلی گئے تے دوم دا کوشش تے دے بسنگ غرجی کی دغه بس دا خود اللہ کار دے روم نو بل سواتی سب سوشل میڈیا تا پکم نظر گورے مطلب ٹک ٹاک دا سی نور اپون دی چھ ډیر زیات غلط استعمال کی مخ کے خلکو صرف تنقید پسی ڈرامہ باندھ کو دا بر تے ډیر غلط کار کر دے نن سبا تا سو سوشل میڈیا او گورے ډیر غلط یوز کی گئے تا پکم نظر گورے غی والی سر سو دا ٹپ ٹاپ چھ کم دے دے تو زو غلط پیو شی باندھ پدے نو ما چھ لک دے کی دا کم زمونگا شوقین بیگان رونا چھو کنا دا گو شوق پدے کی پورا کی دو موقع ملاو شو خلا کدا چھ وس غلط استعمال کی ہاں ٹپ ٹاپ استعمال کی غلط نو پدے وجہ باندھے پدی باندې ابجیکشن هم شو چې بند کوي اوس بیا هم زما خیال بند دی که کلاو دی دا به تاسو پنځه دی نو د دې باندې زموږ د هغه نوي کسانو شوق پوره کېدو حساب کتاب اوس اورېدو کې راځي چې دا غلط استعمالېږي نو یو شی چې غلط استعمالېږي نو بیا خو ښه خبره نه ده مطلب دا دی بله خبره دا ده چې اوس چې کوم شی غلط استعمالېږي اوس ته دوه ډوډۍ خورو زه به تا پنځه ډوډۍ خورم نو ستا به څه پوزیشن بالکل سیوای ما ووردی نو چې کوم شی غلط استعمالېږي نو مطلب دا دی اخو بیا بندیزل پکار دی ولې چې زمونږ پښتو فلم دی نو مونږ کته وګورو پښتو فلم نو هغه زمونږ کلچر مطابق نه دی نه دا کتل کم یو فلم درې فلمونه لګې دي نشته یو فلم دي کې د پښتو څه تون شته کارشل نشته پکې ما هم سره فلم د بارو در باندې مقصد مې وکړ چې فلم کې د نسيدي کلچر رو یو فلم کې هم نو فلم د پښتو دی کلچر پکې نشته پښتون نه لکه مونږ بدلې نه چلې دوه سو توقع کو ته مزه زو بل پروډوسران چې کوم دی غوي دا خبره کوي چې مطلب مونږ دا د بزنس لپاره کوم مطلب 70 75 لاکھ په فلمونه کو کوم کلچر راولو نو بیا زمو فلم نه چلیږي مطلب هغه کتون کو ته ګناه کوي عوام چې کوم دی هغه فحاشي خو خینو زکه پکې مونږ مسیزه چوک نه ما فلم جوړ کړو دورشل په هغه وخت کې به باران غانې کې دي لګړ فلمونه جوړې ډېر بد دور ډېر بد دور داغه تاریخ راغورو چې تک ما پغه کې دورشل جوړ کو لکه هغه درسل کې امانه تاوان کړی دی مطلب خ او خ کلچر فلم تاسو ګورئ ستیر باندې شته دی تاسو هغه فلم ګورئ اچھا په کم سن کې ما جوړ کړی هغه فلمونه راوچت کوي هغه ګورئ او درسل ګورئ مطلب سواتی صاحب دې خبره کې سم حقیقت ته مونږ اوریدلې د شو به څه کم د فیلډ زمو خلک دي هغه وی چې سواتی صاحب باقاعده توګه باندې د ډایرکټرانو سره ریزنینګ کړی دی مطلب د فحاشه نه انکار کړی دا خبر رښتیا ده
فاشې خو ما انکار څوک چې ما په سیټ باندې و تور سره مواله واغې دي پښتنو باندې کې ځخه خبرې وکړې جی ولې چې سیډ ډرامو واغې او ډرس چولې چې هغه ټوله ښکارې ده او جی سیډ هوکل ته خپل فیملی ګور ما وی چې سبب خلک لکه شاته زوم ناشته ما بالکل جی نو ما زه د دې شوقي خو نه مچ شاته به سبب خلک وي چې دام ناشته دي دوس دانه وي چې ده سر جامع چولې نو پاره ما دا غي سره نو هغه کنځل وکړ پښتنو په سي جره پښتانه داسې داسې نو هغه خوښته هغه ټیم کې زمانه اوسه پیړ لګاو شو نو هغه ټلیفون هم ډیر زیات وکړ نو ما دا ډایرکټر ته ویشي دا مون مارکیټ ته بوز دي ته یو جوړه کپڑے والا ساده کولې خبر نو بیا مجره ده خیر کوي دي نو پاشي خو سر جی لکه زه تاسو دا ویم چې موږ په بازار کې ګرځو نو دا خو زموږ سره خوند نه کوي دا خو موږ دا عوام بیا موږ دې سند پرې دي مطلب سواتیس بیا فنی تاسو کوم کومېډي مزاحیه ستاسو انتخابي نه خچې کومه دا 500 چې دا کم ټیم نو چتا شي دا چې ما کله پیل ډرامه جوړول پیل جی خپل ډرامه زما ستاسو زمینی لیول نه غاز د فلم نکړو کول ډرامه نه ما دا ډرامه نه کړو ډرامه نه جی مطلب فلمونه ما تقریبا هغه ټیم پوری صدری شریر خپل جوړ کړی 24 خپل ما کار نه کړای بالکل پروڈوسر تاسو بالکل زب پروڈوسر نو هغه ټیم کې تاوان کړو فلم صحیح صاحب نه تاوان نه کړی زما فلم فل بوټ شو سنسر کې خجی او سنسر ته لګیدل او ته فل بوټ شو نو هغه بیا داغه د وجه په غټ اثر بیا ولا کېدو خو دا فلم هغه مزه نه و بیا او کونن دا ورکی پرس کې پروڈوسر ریسک واخلي او هغه کلچر فلم جوړ تاسو څنګه غنئ چې مطلب هغه تاوان کې زه راځم چې دا اوس کوم لګیدل دي د دینه لول کز مو چې کم کلچر دي هغه باندې فلم جوړ شي کېدې شي ان شاء الله چې ابو چلی ابو چلی بل سواتی سب سم مشکلات تاسو تر اغلی د ډایرکټران وی ګیلې کې چې مطلب دا فیلډ دا سر چې ډېر زیات مشکلات یو اکټر په هستا سو سو وای تاسو سم مشکلات دا یره پدې کې به هیڅ مشکلات نه وکړي د ټولو خبره یو وای هیڅ مشدا ټول پنځیش کسان نه دي مونږ لکه څه خبره شي عمران خان ته کنځل کو چې داسې او داسې داسې مونږ ټول پنځیش کسان نه مونږ خپل ځین شو برابرول مطلب ستانیت ما ته ټیک نه دی زمانه تا ته ټیک نه دی په دې حساب کتاب کې مونږ پنځیش کسان لکه دا شین شو برابرول ما یو فلم جوړ کړی باز او شاباس پروت دی دا شپږم کال دی ډیر ټایم وشو شپږم کال دی پای کې سمړی نه دی شي بي چې مړی وشي پاره کې خلک کینې روغ راځینامه کیږي کنه کیږي پاره کې هیڅ خبر نشته خو زموږ د پښتون رونه نه وړي دا کم چې انډستری کې اوسېږي چې دا فلم ولګي اوس دا پتنې چې په دې کې څه چلل دا ماته ځای لم نشته چې په دې کې تیار سره بل سواتی صاحب یو عام تاسو ته کوم جنرال خبر ده مطلب شهرت خو تاسو مونډل دي او بهشکه دي کې هیڅ شک نشته چې ډېر عمر مراج کړ دې په ډرامه کې مونږ ګورو کوم فلم ګورو تاسو نه بغیر به هغه ډرامه نیمګړو همیشه مو داسې کردارونه کړی چې د خلکو په زړونو باندې مو یو نقش پرېږي اوس عام چاپیر چل کې تاسو ګرځي سو تاسو تصویرانو باسي دغه د شهرت ته نشه یا دغه کې عام جون کې سفر کوي ګورو دا خو لا د طرف وي او الله لاک لاک شکر دی عوام ګورو کوم میټر چې مخکې کیږي هغه د عوام د وجه کوم چې زموږ ایم پی ایم ان ای جوړیږي هغه د عوام د وجه نه د ارسه د عوام د وجه نه کیږي زه په دې ډیر شکر گزار یم چې مطلب دا دی دا پبلک کې زما سره یو سړی تصویر وباسي ما سره سره وځر کې زمان له پښتنه کوي نو زه د خو نو څو غواړم زما زه خدای الله نه ډیر شکر گزار یم او زه به دا ویم چې را خدای دې ټول مطلب دا دی چې همت او ځواک وکړي عوام سره په کور ته سي چليږي چې کتو والا دي کتو والا به د دې ځای ډیر خیال ساتي بالکل جی ولې چې نن سبا رور د رور سره مینه نه کوي او چې عوام تاسو سره مینه کوي نو ته خام خام مطلب دا دی زه خو په دې باندې ډیر زیات خوشاله مخ زه په دې یو شی دې شنه زما لکه دغه دا چې ما فلم جوړ کړی ډایرکټر ما سو کوي سي ارشد خان جی هغه ما ډایرکټر هغه سي جی هیرو ما سو هغه سي شهید خان دا هیرو هغه ما هیرو هغه سي جی زه حیران یم چې لکه دود دې دې کیسه مسله دا زه د مسلې نه نه پوهه چې دا مسله لکه فلم ما جوړ کړ ان شاء الله تعالی فلم به تو ګوري نو چې فلم ته وګورته به ما ته وی چې دا پښتو کلچر دی یا نه دی کافي ټیم وشو شپکاله فلم پروتي سو دې دا زمونږ رول مې ما ته وی کنه زه یو قسم زه خصنه شم کوله یو فلم جوړ شو نشه او جی لیاقت علی خان پاغه کې سلو روزې پاتې وي داغه په لګېدو کې چې پاغه پسې یو تنظیم جوړ شو خجی پوره یو ټیم پسې جوړ شو ګروپ جوړ شو پاغه کې ممبران مونږ پکې ممبرانو خجی نو هغه ولوي چې هغه نشه کې لګ پاشي و بے باک فلم و نو زما فلم خو بے باک هم نه دی ما خو ته ویل چې تاسو فلم وګورئ بای چې دا پښتو تون پکې نه و دا پښتو فلم نه و بالکل جی ا زم ته ویل و به څه زب قا
قدرمنو سواتی صاحب دا خبره هم سره غنده کړو یقینا دې کې هیڅ شک نشته د سواتی صاحب قد او قامت ناسته پاسته خوې خصلت یقینا چې پښتانه او درانه دي او دا خبره واضح کړو دوه درې ځله دا خبره وکړو چې مطلب هغه یو کلچر فلم جوړ کړو دا غي شپک کالو شو دا غي ډایریکټر ارشد خان دی هغه کې هیرو کریکټر هم چې کوم کړي شاید خان دی خو دا غوي دغه ټوس وجه غوړي چې سو وجه مطلب هغه فلم نه ریلیز کیږي سواتی صاحب زموږ چې کوم مینوال دي هغه ته سم میسج ورکول غواړي بس مینوال ته خو دا میسج ورکول غواړم چې دوه ورځې ژوند دي چې راغلی وو دې ټایم پورې رالو دسې ډېر خو لکه یو خوب چې او د دې څنګه پستین د الله نه بخیر غواړي چې خدای دې ټایم خپات کړي او بل مینوال ته زه دا خاص کرکې ویل غواړم چې دې دنیا ته موږ د کم مقصد لپاره الله را لېږلي وو چې هغه زموږ راضي شو هغه کار زموږ هغه والي چې په کم زموږ هغه راضي کیږي بل سواتی صاحب ستاسو ضمیر سوی مطلب یو انسان غلط کار کوي ټیک کار کوي د خپل ضمیر آواز کې چې ارزه دا کار کوم ټیک دی تاسو ستاسو ضمیر سوی چې مطلب تاسو کوم کار کړی ټیک دی یاره تر دې ټایم پورې خو لکه الحمدلله ما چې سکړی دي ټیک مې کړی دي دسې ولې چې خاورونه پیدا او خاورونه بزور هغه زه سوچ پم دان سره کې یو واجب چې کوم سواتی دی ژوند دی بالکل نه نه الحمدلله چې هغه زه ځان سره هغه سوچ کو بچو 20 غنټه کې چې تکله دا هغه سوچ کې نوستانه بغلط کرنے کیږي خو چې کل هغه سوچ ته پریدم بیا بسانه زیات دي ډیر غلط کار وو بیا بسانه کیږي نو الله دې خیر پې کې زمينوالو ته صرف دغه ومه چې مرګ دې صرف مرګ دې یاد ساتي ان شاء الله تاسو یو غلط بنه کیږي او راغلم دې دنیا ته زوبم دې دنیا بهشکه ډیر مننه محمد حسین سواتی صاحب سره تفصیلی مرکه وشو دا غوینه موږ مختلف تفوسونه وکړو او غو ډیر خوندور جوابونه راکړو قدرمنو وس ورکه خپل کوربا وکړ جانی له اجازه تربل پروګرام پور خاد او باد صاحب تعالی پامن